السلام علیکم خدای دې وکړي جوړ روغ به یاست او تېرو ویډیوګانو کې به کوم مشکل نه وي که کوم مشکل مې درلودی د ویډیو په کمنټ کې تاسو کولی شئ چې ما ته پوښتنه پرېږدئ او زه درته جواب درکړم یا هم کولی شئ د وټساپ په ګروپ کې راڅخه پوښتنه وکړئ او زه یې جواب درکړم تېره ورځ مو د پایان مې وویل نن هوم ټیب ته راځو د ویډیو د شروع کېدو مخکې کوم زموږ چینل نه وي درته سبسکرایب کړی زموږ چینل درته سبسکرایب کړئ او د ویډیو سره لایک کړئ تر څو زموږ ویډیوګانې تاسو ته پر وخت ور ورسېږي او کوم ویډیو څخه پاته نه شي راځو ویډیو د سر څخه شروع کوو چې هوم ټیب اول د دې ته ټولز ویل کېږي صحیح دي دا نور دا چې دې ګروپ ته ټولز ویل کېږي او دې ته بیا ګروپ ویل کېږي صحیح دي چې دا ګروپونه او دې ته بیا باکس ویل کېږي صحیح دا په دغه ټیپ په دغه کوم دغه ګروپ کې چې کوم شیان هغه مکمل ته په لیکلي ډول ستا ورسره راځو دغه ته کټ ته اول کټ څخه شروع کوو غواړم چې دا کټ کړم کټ په داسې مثال دی چې د دې ځای څخه په مکمل ډول هېڅ څه بل ځای راته کښېږده زه راځم ورته وایم چې په دې ځای ماته کښېږده ما په پیسټ کلیک کوم پیسټ درې اپشنونه ډول لومړی اپشن که غواړئ چې مستقیما یې پیسټ کړئ دوم که غواړئ چې په کټ شارټکټ یې پیسټ کړئ که هلته تغییر پکښې راځي بیا په دې ځای کې هم تغییر راځي او درېیم د خط په ډول یې هلته پیسټ کړه لکه چې بیا موږ که نسو کولی چې تغییر پکښې راولو نو راځم ورته وایم چې عموما یې هلته پیسټ کړه دوم کاپي ده کاپي هم داسې کار کوي ګوره دا ځای موږ اوس کاپي کوي غواړم چې پر دې ځای کې پیسټ کړم صحیح ما په پیسټ کلیک وکړه په دې ګوره په ما ډول هغه راته کاپي شوی دی پسې راځو پوینټر چې دی اوس ځینې ځایونو کې زه راځم اوس دا ما هلته کاپیانې واخیستې که تاسو په یاد دي زه راځم په دې ځای په کټ کلیک کوم ګوره دا دوې کاپیانې ما په دې څه پکې اخیستې یا لومړۍ کاپي ده دوم دغه ده اوس که زه پر دې ځای ودرېږم دلته په کټ ما پر دې کلیک وکړم دی خپله راته پیسټ کوي ګوره پیسټ یې کوي غواړم چې دا پسې پیسټ کړم ګوره داسې پسې پیسټ کوي راځو پسې د پاونډ ته ښه پاونډ کې اول لرو د پاونډ شکل تغیرول که موږ غواړو ګوره لایو ویو ته وینئ که غواړو چې یو خط یې تغیر کړو ګوره دا مختلف خطونه شته زموږ سره که د چا پاونټونه په کار وای کمپیوټر پاونټونه یې لږ وه زما سره انګلیش پښتو پاونټونه شته انشاءالله زه یې لینک په ډسکرپشن کې درځم هغه به تاسې زما د ګوګل ډرایو څخه ډاونلوډ کړئ صحیح دي بیرته د کنټرول زیډ په واسطه که مو یو شی پکښې اضافه کړئ کولی شئ چې د یو سټایل یو داسې یو شی هم پکښې اضافه کړئ کنټرول زیډ په واسطه بیرته کولی شئ چې شاته ولاړ شئ ګوره شاته ولاړو پسې د دې ځای څخه کولی شئ چې خط سایز غټ کړئ کوچنی کړئ صحیح په دې ځای کې د یو په یوه اندازه یې کولی شئ غټ کړئ یوه اندازه یې کولی شئ چې کوچنی کړئ په دې ځای کې کولی شئ ګوره دا خط اوس تورې ګرد په کوچني تور سره جوړ دی ګوره دا اف غټ دی زه ورته وایم چې دلته موږ ته څو اپشن راکول شوي دي اول اپشن په کټ اول توری د جملې دا غټ کړه نور ټوله کوچني کړه ګوره اول توری غټ نور ټوله توره کوچني شوله پسې راځم ورته وایم چې ګرده دې په کوچني تورو سره شي ګوره ټوله کوچني تورې سره پسې ورته وایم چې ټوله دې په غټ تورو سره شي ګوره ټوله غټ تورې شوله ټوله دې اول تورې دا لغاته دې غټ تورې شي ګوره په کټ ګوره ایچ ادر فار اګزامپل ټوله داسې جوړ شوه پسې راځم اول تورې ټول دا کوچني کړه نور ټول دا غټ کړه داسې یو دغه یې راته جوړ کړي نو په دې ځای کې غواړم چې اوس دا خط لږ ډبل کړم په کټ پر بولډ باندې کلیک کوم بیرته کولی شئ دې کلیک سره بیرته یې ځینې څه کوي او که غواړم چې لږ دا خط کوږ کړم چې دې ته ایټالیک وایي ګوره لږ کوږ شو پسې راځم که غواړئ چې انډرلاین ورکړئ یا د خط لاندې لیکه ورکړئ نو په دې باندې کلیک وکړئ پسې راځم که غواړئ چې مکمل خط لیکه پر کش شي دې باندې کلیک وکړئ پسې راځم هلته یو بله مهمه موضوع چې ډېره ښایسته موضوع ده ډېره دلچسپه موضوع ده اکثر وخت موږ په ریاضي کې داسې محاسبات سرته رسوو اوس زه راځم دا خط سایز لږ غټوم چې تاسې سم ووینئ داسې اوس راځم ایکس 5 دا 5 ځینې سلیکټومه اوس که غواړئ چې دا ور توان کړې په کټ پر دې کلیک وکړه نور یې توان شو ده که غواړئ چې بیرته د توان څه ایسته کړې ما بیرته پر دې کلیک وکړه ګوره بیرته دغه شو که غواړئ چې ورضریب یې کړې که غواړئ چې ورضریب یې کړې ګوره لاندې راغلی ورته ښه بیرته راځو که غواړئ چې دا خپله جوړ سټایلونه دي د خط کولی شئ چې د دې لارې څخه یو سټایل ورته اډ کړئ ګوره په 50 اپلای کېږي که زه راولاړ شم
ګوره داسې خط باندې اپلای کېږي. پسې آوټلاین کولی شي چې د شاوخوا لیکه ورکوي، کولی شي شیډو ورکوي په خپله خوښه. ګوره شیډو یا کولی شي خطي یا 3D هر رقم شکلونه داسې پکې جوړولی شي دې کې. ګوره دا مختلف شکلونه کولی شي ګلو د خط داسې شاوخوا دغه ورکوي. پسې نمبر سټایل دی، کولی شي دا بیا د نمبرو باندې یوازې اپلای کېږي او دا بیا ګوره مختلف دا د ځینې خطونه که تاسې لیدلي داسې سټایلیش جوړي، دا هم دلته کولی شي چې جوړې کړي ورته. ګوره کولی شي دلته دا په دې کې نور سټایلونه ووینئ. ډیفالټ ډایمونه چې هغه کوم یې خپل ونیسي دلته چې جوړ شوي ورته دا هغه سټایلونه پر اپلای کولی شي. پسې راځو که غواړئ چې هایلایټ یې کړئ، هایلایټ د لارې ګوره ته کولی شئ چې دا هایلایټ کړئ. هایلایټ ګوره د خط رنګ تغیر نه کوي، فقط د خط هایلایټ کوي. زه راځم یو کوچني ساحه ورته سلیکټ کوم، کنټرول زید ووهمه تر څو زموږ خط پخواني شکل ته ولاړ شي. هایلایټ ګوره فقط هغه ځای هایلایټ، یعنې دا زما لپاره مهم دی دا ځای. ګوره هایلایټ یا غواړم چې د خط رنګ وراړومه، نو د دې ځای د خط رنګ به په داسې شکل وراړو. ګوره د خط رنګ. پسې راځم دا اوس دا خط چې ما سلیکټ کړی دی، زه به دا سلیکټ کړم. اوس دا چې دی د دې سر څخه شروع شوی دا خط. اوس راځم دا غواړم د دې سر څخه ګورم مابین باندې شروع شي، غواړم د دې سر څخه دې راته شروع شي، یا هم غواړم چې د لیک تر مابین فاصله ورکمه کړم، یا د یوه سر څخه د بل سر څخه شروع کړم. نو بیا دلته خپله موږ ته اپشنونه راکوڅوي چې تاسې خپله وینئ. ګوره په هغه شکل باندې اپلای کېږي. یا غواړئ د انټر په وولو سره موږ ته یو نقطه کښېږدي. ګوره دلته دا نقطه راته کښېږدوله، که زه دلته ودرېږم انټر وواهمه، ګوره بل نقطه راته کښېږدوله، خط نشته کوم بل، ګوره بیا دغه راته کښېږدوي. کولی شئ چې په دې شکل دا ته د نقطې شکل هم کولی شئ چې واړوئ. ګوره په داسې شکل یې کښېږدئ، یا کولی شئ چې په داسې یو شکل یې کښېږدئ چې د لیکو حساب درته وښیي چې دا دونه لیکه ده، یا کولی شئ چې داسې په یو دغه شکل یې د ABC په الفابې شکل یې ذات ته کښېږدئ. چې دا پر خپل پر لمبروا اپلای کېږي. پسې که غواړئ چې لږ دا صفحه یوې خوا بلې خوا ته حرکت ورکړي، نو که د دې لارې څخه کولی شئ. وینئ دا خط وینئ چې روان دی. پسې که غواړئ چې خط د نقطې د کوم ځای څخه شروع شي، تا د خپله درښیي. پسې دا خط غواړئ د کوم عدد څخه در کوم عدد. اوس موږ که لغتونه نوشته کړي غواړو د A څخه زیډ پورې ترتیب کړو، دلته کولی شو. دلته به د یو څو اپشنه پاتې چې دا د خپل د لیک تر مابین فاصله ورکوئ. ګوره د لیک تر مابین زه دا لیک سلیکټ کړم، د لیک تر مابین فاصله ورکوئ او زیاتوئ. صحیح. پسې اپشن چې دی د رنګ ورکول دی، کولی شئ داسې بیکګراوند. ګوره یو هایلایټ چې هغه موږ لیک تور کوي، دا بیا ګرده بیکګراوند تور کوي، داسې یو رنګ ورکوي. پسې که غواړو چې یو جدول پکښې یوې خوا یا بلې خوا ته لیکه ورکړي، داسې یو جدول لکه ما جوړ کړي، نو فقط پر دې کې لیک وکړئ. اوس ځینې راځي ګوره جدول یې ورکړي. اوس که غواړئ تا لغتونه لکه اتیا کړه چې ما وویل، که غواړئ چې تا لغتونه پکښې ترتیب کړي، هغه لغتونه پکښې کې سورټ کې یا برابر کې د A څخه تر زیډ پورې یا د زیډ څخه A پورې ته کولی شئ. ګوره دلته اوس یو اکسیډنټ دی، یو ډیسیډنټ دی، چې اکسیډنټ معنا د A څخه تر زیډ پورې، ډیسیډنټ معنا د زیډ څخه تر A پورې. وایي غواړئ عدد ترتیب کړئ که خط، زه ورته خط غواړم ترتیب کړم. ګوره پاراګراف دی. دین بای معنا پر څه شي باندې، هغه نور موږ نور څه کړو، فقط ما که غواړئ د A څخه زیډ پورې اکسیډنټ ورسوي که نه ډیسیډنټ ورسوي که اوکې ووه، او نور به ستا خط چې دی د A څخه زیډ پورې ترتیب شي. ګوره دا دلته راغلی. پسې راځو دا چې دی موږ ته داسې دغه کوي. که موږ ورډ صفحه ګوره په ورډ پروګرام کې زه راځم یو بله صفحه اخلم، بلانک پیج ساده صفحه مې ځینې دغه کړه. که زه غواړم هغه صفحه ډیلیټ کړم، نو زه دا اپلای کوم چې تر څو موږ ته وښیي چې د هغه صفحې کوم تور نوشته دي، هغه صفحې کې هغه تور ډیلیټوم، خپل هغه صفحه دغه کېږي. که نه د ورډ پروګرام صفحه موږ نسو دغه کولی، د هغه صفحه هم شرایط کې موږ نسو کولی چې ایسته یې کړو. ګوره ایسته سول هغه صفحه نور. پسې راځو که موږ دا خط چې موږ سلیکټ کړی دی، زه غواړم دې ته سټایلونه ورکړم.
ګوره د هر یو جلا ځان د جوړ سوی سټایل دی صحیح. پسې راځم فایند دی. که غواړې چې یو نوم پکې پیدا کړې په دا خپل دا تاسو سلیکټر دی په دې کې هغه ته کولی شې د دې لارې څخه پیدا کړې. فایند کلیک کوو فایند چې غواړې چې پیدا کړې ګوره ریزلټ پیج غواړې چې څومره پیج ده ګوره دلته پیجونه هیډینګ غواړې چې دا هیډر فایلونه وګورې ریزلټ غواړې چې کوم دغه کېږي دا په دې ځای کې تاسو معلوموي. پسې راځو اډوانس پاینټ کولی شئ په خپله خوښه باندې یو توري ورته سلیکټ کړئ چې یا دغه توري نه دغه توري. زه ورته وایم چې په داسې ټول څه پکې کمپیوټر راته پیدا کړه کمپیوټر فایند. فایند نیکسټ. ګور موږ چې کوم دغه سلیکټر دی هغه نشته پکې کې. زه راځم اوس بیرته ویډیو راچوم په دې ځای کې غواړم چې ویډیو پیدا کړم ځکه دا پاراګراف د ویډیو په اړه دی. VIDEO ګوره راته پیدا کړي. فایند نیکسټ بیا راته پیدا کړي. ګوره داسې یو مخ ته ځي راته پیدا کړي. پسې راځو ریپلیس چې په دا فایند په دغه کې مو او په ریپلیس هلته هم شته. اوس بیا دلته یو د ګوټو دغه دی چې موږ که غواړو اوس زه غواړم چې دومه صفحه راته پیدا کړه چې دلته زه ورته سلیکټ کوم چې دغه د صفحې نمبر پیج زه ورته وایم چې دومه صفحه ګوټو ګوره دومه صفحې ته ولاړئ. که اوله صفحه ورته هم بېرته اولې صفحې ته. پسې ریپلیس که د ویډیو پر ځای چې شي کوئ زه ورته د ویډیو پر ځای احمد ورکه ریپلیس آل ګوره لس ریزلټ یې راته ریپلیس کړ. ګوره اوس د هر دغه پر ځای به احمد نوشتی کې تاسو وینئ. پسې راځم سلیکټ دیوار به دا کلوز کو. اوس به را سلیکټ څه سلیکټ آل که غواړې چې دا ټول خط سلیکټ شي دلته دې داسې کولی شئ. ګوره کنټرول A شارټ کټ هم دی. پسې سلیکټ اوبجیکټ که تا یو عکس یا داسې پاراګراف داسې شی سلیکټ کړی هغه کولی راوړی پکښې کولی هغه سلیکټ کړئ پکښې کې فقط. اوس راځم سلیکټ اوس موږ اوبجیکټ نه یې پکښې راوړی په دې خاطر موږ نه لرو. پسې راځم سلیکټ آل ټیکسټ with similar formatting no date. ګوره کولی شئ چې هغه یو شی فارمټونه چې تا دغه کړي هغه په دې ځای کې راوړئ. زه راولاړېږم د دې ځای رنګ چې دی دا سور کوم. راځم دا هم دې ته هم سور رنګ ورکوم. ګوره یو شی خط ته چې موږ دغه کوي فقط ما زه ورته سلیکټ کړم. ګوره دا هم سلیکټ دی دا او هغه هم سلیکټ دی. پسې راځم سلیکشن پین که کولی شئ چې هغه سلیکشن پین چې ما ټول موږ صفحه د ور پروګرام د ورلرو کولی شئ د دې لارې څخه چې هغه اضافه صفحه یې په چاپ کې باره بیا اضافه صفحه ناقص چاپېږي نو هغه موږ د دې لارې څخه کولی شو چې ایسته یې کړو. او یو پین دلته ګوره موږ اوس دلته چې شي راوړي دي هغه شیان ټوله موږ ته ښیي شو آل هاید آل. موږ اوس اوبجیکټونه نه دي راوړي په دې خاطر موږ ته شی نه راښیي. نو تر دې ځایه پورې که کوم پوښتنه یې کولی شئ په کمنټ کې څخه وکړئ او ویډیو د ضرور د هغو ملګرو سره چې ضرورت وي چې ورډ پروګرام زده کړي ورسره شیر یې کړئ. او د هغه ویډیو که غواړئ درسره ډاونلوډولی هم شي سره ډاونلوډ یې کړئ تر څو هر وخت به استفاده ځینې وکړئ. نو خدای په امان تر بلې ویډیو پورې ښه وخت.